سره ډیر فزول انساني تا ته ما اوموی چراشه زما پلار سره ملوشه خو ته خړو رانغي سوګم چې درشه تو پلار ته اومدا وکړه چې دل نوکری ورکړه نن سبا نوکری پر رشوت بیلاوی که سبا دغه پلار ما ته وای چرا کې 200 روپۍ نو سبا کم ځنه ورکړه مو غزال نه نسمنی ستار مې مګه دوبې چېولې ویلې دي ها اغه دواړه بغیر نشته لاړل زه خیر دی راځه په تا په نشته وکم څنګه چې ستاسو خوښونه زه چې زو उस्मान सर खोड़े जादू दिखड़े दे सड़दिरा न उड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे जादू दिखड़े दे सड़दिरा न उड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे जदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे तुरी सिर की तुरी का ब्या दा तुरी जुल्फी दे समसूरी का ब्या जाना न तुरी सिर की तुरी का ब्या दा तुरी जुल्फी दे समसूरी का ब्या जमीन वोरा रबाल दे पूरे का ब्या खमे का सती सती माखुंदर बखले दे सदले वने क्रमा सुर कमीज दिखड़े दे जादू दिखड़े दे चिड़दिरा न उड़े दे सदले वने क्रमा सुर कमीज दिखड़े दे सदले वने क्रमा सुर कमीज दिखड़े दे नाजो अदा बांदी माजण गे बेल ले दे सदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे सजादू दिखड़े दे दिरा न उड़े दे सदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे सदले वने क्रमा सुर कमीस दिखड़े दे
زار دي شمزار لشنو بانغرو نسانم بلستار دس روسرو أننغو نسانم دار دي شمزار لشنو بانغرو نسانم بلستار لس روسرو أننغو نسانم ستازا دي سكين مخالا كارشمو نسانم خوان دي پا جبين كوي شين خال دي بحلي دي دلی و نکلم آسور کمیس دکڑے دے سجا تو دکڑے دے کڑ دیرا نبڑے دے دلی و نکلم آسور کمیس دکڑے دے دلی و نکلم آسور کمیس دکڑے دے پوڑے رو کاروبار کی مارے کنے روپے تاوار کو اوز با مستفا ایزا سجا آبر کو کاروبار کے خو گٹا تاوان شتن آلا بیا مصطفی تا بوایو چه توانم کو کنا متبرا مصطفی مثال لکه دست پیکا گلا کیدا آغا توان ماوان نمانی ولالا تا نسن کاروبار شو کاروبار کی خو گٹو توان وی کنا لالا جانے بکل دی کوئی تا خبر اپنی دا و تیر دی توان پتا مصطفی تو میرے گی و دارا تو مایا سنانی پوڑر بسو پوڑی لالا ننانی پوڑر بسوڑم لالا چاله پوره روړ دي هغه سره بسې نه پیژنو هغه به ته چې ټوخی نه پیژنې ټوخی او ټوخی هغه به درېو کسانو کښې به یو کس وټوخېږي ته به مو وټوخېږي نو بیا پوه شه چې نننی مال به هغوی له ورکړو لالا هسې نو چې غلط سړي له دا مال په لاس ور نه شي نه به ورځي دا صفته مې ورته ونه خوده پولیس بم کش ما کش کشی هلی یه زمان رو اتوار گل دی او اتوار گل اخ پل پلار رو اتوار رو بی مادر تنوی اللہ سیرا چه دایش کی واتر بم دق اسی و پارکونو که داشت دی او پن آشنا چه دخو نور سکار نیشتا بس انکی نکو پسی گرزی چه پتاسو اللہ رحم نده کرے ما خو پارام پری دے کرن سخ پولی دی من پری خی پارام و یریگو پا دی خبره چرت اورد به اوجینه رانی وله او پا سیندل به در سر سم تکوری سم سوری سوری کرده بیده ولی دازه تا دازه اخوا دی خواه ساره اخکارم نه نه روکه تا دیر خساره خدا تاشی کما لار اختیار کرده کنه دا خلقه بوشوی بس بس اشنا لادور نسیت ور تا دیر ده بدی خوشاله چې ته خدای په نیکه لار راواړو دي که چېرې ته په دغې لارو کښې چا وژلې وي ما به ټول عمر کښې نه یې معاف کړي خو اوس چې په دې لار راوړې دي ټولې غلطې دې پرېوستې نو خو په دې لار کښې قربان هم شي بچۍ نو زه به د فخر نه سر وچکوم زه به دا فخر کړم بچۍ زما خدای واورېدل چې زما بچۍ خدای په سمه لار راواړو دي مور بی بی ټیک وایي چې ستا یار ژوندی دی که نه هېڅ پروا مه کوه ودی کته بچۍ دا ستا دوست دی پام کښې څومره حوصله ده او ته یې چې حوصله دې بېللې ده هېڅ څه نشته ستا ملګري تا سره دي ستا د مور دبا تا سره ده ته نور څه غم کوې ای خدایه څه قسمت دې را کړی په دې تندي کښې هم نه څه کار شته نه روزګار شته نه څه پیسه شته خدای خبر چې زمونږ به جوړېږي چې دا مونږ به کوم سر ستا خبر رښتیا ده اشنا په خدای خبر ده چې زمونږ دا نیستي به غورڅېږي که نه زمونږ نیستي خو اشنا تر مرګه پورې هم نشي ختمې دی که دولت نه دی را کړی خو خدای موږ له نه دی را کړی ته خو خوشقسمت یې ظالمه تا له خو یې خپله مینه در کړه که نه ډېره در کړې دام تو خیلی گیده لیم با سریم تو خیلی گیده لیم از تا جراسیم بیا ور رسیده تو بله که ای روکه دیخوراش ای روکه خیر خوده در تو خیلی گیمانی تا باید خدا مخطا چه
چنگ دم کیا نہ کرتا ہاں بس مہربانی دوست دیش کلی رو دنوں دے ما تو گو نا سڑے جوڑی پا من دوکا شو آو یار تو بلکل ٹھیک ہوئے لکاشنا اول خور دیو منو جی دیو مرگی تھا آو اشتا لکاشن جی خور دیو دیسو پنجا مسن بچ کی گئی شکر ہے بایا بلاوا وہ برکت انو اشتیاری ویلت بلاوا برکت انو کنی ولی اپنی ویلی کرا اللہ چی درین وارتی نی درین گوئی دارو خبر چال وٹو تلا تاوان لالا آپ بتائے کا سان دی سیو کا ٹوکی کے نمان وارک والا ٹھیک صرف تماشا لالا بے فکر شا تا کارو زمان کا دی بلی منگے سے پار نشتا سا اتبار خود پا پیارم لگم ولی زمانم اتبار گل دی اور اتبار گل اخ پل پیارم اتبار نکی ورشای ابا غدری کسان مان را ولی لیلا سبوری اسی ستاستر گو تا میکتل ستاستر گو دیر خولی دی ستاستر گو خوزستام مڑی ما لیلا رشتیا آو رشتیا بالکل رشتیا لا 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 لا
نه داغا کسانو پتو لگی دا او نه داغا مال پتو لگی دا های های سمرا خوش قسمت دی چه منگل پا گتو نرازی کدا دریوانا مال پا گتو رالا وفکا سمپا خدای چپ دی اسمکا کی جوندی خاختم تا خوبا اوی پا اسمکا کی جوندی خاختی زرد غاری زاول دا پا اسمکا کی جوندی خاختم لالا تا مهی روا سی مر خاک دی مر خاک دی او گور او کپل شک دی سمطلب دلالا مطلب دا چې لکه د اندوانه په لرګو سیزو څنګه چې موږ دې سوزولو الو څو خبرې کې زه چې هر څوک یم ستا مال ما سره دی د مطلب خبره کوه د مطلب خبره واوره من به تا له ستا مال درکړو او ته به د هغې په بدل کښې مونږ ته شوړه راکړې ته چې څومره پیسې غواړې زه به تاله درکړم خو زما مال زما ډېرې ته را ورسوه ډېرې ته خو به یې دروړم خیال ساته چې دوکه را سره ونه کړې ډېره ښه ده ته وایې که ناشنا مونگا سوکو تاسو دا مال دا اتبار دیری تا ورسو زبت رم دلتا پاتی انسان دے اتبار گل سدو کاؤ کنو لکو بدلتا امکان ورزائی جانی نارو لالا سوکو ما غدری سر خوڑیو جا سر چزمان مالو ما تیل یہ دمال پا بدل کی بشوڑا را کے شوڑا نوست دے سے خیال دیا لالا اس دے اوی خدے دیرے دراولی زا اوی سر کم عمل کو ولی دے زمان ہم اتبار گل دے اب اتبار گل بخپل پلار ہم اتبار نکی مولی بی تمہاری مدری وادرے زلتا وادا مہام پوری براشن بچی ماتا تا سوی سوزر بیلی چی بے وقت مگر جا خطارو زما منی دا خودے مکا پتا سو شو زبا دے جانگ تا پوز کن مور بی بی زوا سرین کنا پس پی کر کے ستا خبر ٹک دا بچی خطا سو ٹولی تا پتا دا چی پولیس ما پسی دی او چرتا چری روان دی آخی علاقم دا دد دشمنانو دا خودے مکا کچاو تا لاس باچو نسوک بے تا پوز کئی او دے چانے بے کئی تا پولیس تو کنے بدماشانو نا بچی ترسو پور چی حالات ٹک شوی نہیں ستا دا پورا باہر نشم پر اوستے ہاں نتا سارا کسان یہ یہ زمان درور نہ بیگا خستے ہو یہ رجی ستا سرور نہ مونگ بیگ نوا خستے تاسو روح به دې په خپل را کړو او کنه غل شي دا نه دا بیگم ماته سي بدل غونډه ښکاری بیگم زکه بدل کو چې په لار کې دی په دې چیکینګ دی او پوره په دې بیگ کې را واچول مونږ به چې څو بدل شکم نه کوي ور به چې ته بری دی ورسره دا نه چې مال را ورسولو اوس خو له سزا په کار ده کنه مونږ خو د وعده مطابق تاسو مال رو رسو مونگ نخبل شولا را کئی چیزو او کز تاسو لے شولا در نکم نو بیا مونگ بستا والا کیس رو کن حالا کازی سے کمال را والا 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 لالا علاقان خدی بیت باری و نکلا کز ماما نی پکاری زان سر والا دوا لالا معتبر بالکل ٹپوئی کسان اتباری اخکاری او دا وعدے مطابق ورلا شوڑا مرگا یار جی ستا سو دلو سمرا خواگا خوارا ہوگا اللہ خور دا سو رو ار چالو ورگی او کنا ایک دا نظرا ورشا جی پکارا مولے گوا او شوڑا مولے ورگا
سو زره پوی چې زما انتظار مکوه سو خو بیکار کړی دی ګر زمانه مې سر کار شتا نه روزګار شتا ما نو ګر ته ځانه چې ښه شاله کوره او کوره باته ده زوکه بابا د کوم نو صرف تا سره نو بیا په دې انتظار کې ولې ټول عمر تیر شي انتظار کوو بس مصطفی خان خیر خو چې تاسو زرا وخت یې تم دې ده پر راغوتې دې باز ګلا کم دو کسان چې تازه سره په کار لګولي آ کسانې پرې دي او کنا او جی دې بارې دي دما په پورا پورا دې بار دې باز ګلا بار پچا مکو کني په دې بار کې با یو رس دا سر وای لالا لازمی خبره چې بار ګل پاغه دو کسان دې بار کوي نو هغه به دې بار قابل وي اتباق ما پتا سبان ام کرد ولی تاسو سو کرد ستاسو دلاس خو زمان دا لکن رو بمال تباہ و برباد شو اصل آرا پکاروبار کی گڑا و تاوان بھی کنا دامنم چی پکاروبار کی گڑا تاوان بھی وے زم سا دا سخیہ صلاحان برینین چی ہر وقت پتاوانونا کون تاوانونا فہر قیمت پانی جی دنیا سکی بولے بچی خیر شاہ سے خبر رشتہ سر مور بی بی خبر ادا سیدھا زدہ غوڑم چدہ کا سمگلروں کے خلاف بتانے کی گواہی ورکم مور بی دا ٹھیک کوئی تا گیدر سل کال جون نا دا زمری اور اس جون بہتر وی تا دیکھ لے بچی خدا دا سمرو تا گیدران خبر نہیں دی دو جمعہ تا سبق مصوب بی چی تا سا بس مشران تا تا خی تا ماخ نک کئیو بچی دی خوز نوارم چی دیدی سا غلط فیسر ہوگی پاتی شو دا دوی خبرم بچی چی بخراشی گوی دا بزی تا پر خبر خبر کو
نو اے نبا بیا تے او نبا ستا دا دے گئی دے رکھا دے جی راپو اینا بانے ماں پا حال اگوان کسان بانے بارو او کہا اگوان کسان بھی بارو خطر یا تمانے خطر زمان مصطفیٰ دے اوے ماں پا جاگو آنے یہ دنیا خلق دو کچی جی سچی جی دو کچی جی لالا دیزل کا شہر سکی ہے کہ نا وہ سما سڑو تو وہی اٹھ گئی کہ سمون مال بسرو راسی دے بالکل ٹکوئی لالا دا غدوار زوانانو کو ایمان باندی زما پورا پورا باور دے تو پیمانے پا دی دنیا کے داسی رکم ایماندار سوی زوی پیدا شوئے دے تا تو بیر پار کوئی لالا کل کم اگوی پا ادبار کے ٹک راگ کنا داسی عمل بور سرکوم داسی چھ دا غیہ غراتلون کی نسل بہم یاد سا دی زکا کہ زمانم راجہ دے اور آجا مغی سرا سڑے باجا گئی لالا زمان ان پکیرے رے اور پکیرے دا خپل سر پرواسا تھی اور نا دا بل دا سر دست پورتا کئی ڈز کا دست پورتا کے آغوم پا لاسونو کی سب بنگلی ندی ہے چولی لگ دا عقل نا کار واخلا دا عقل نا نا دیو کم کوا لالا اس من سوکو اسے سن بکو کله وخت راغی بیا به زه تاسو ته پخپله وویل ولې زما نوم مصطفی دی او زما په جامه باندې د دنیا خلک دوکه کیږي څه کیږي دوکه کیږي دا راته ووایه عثمانو نصیر تر اوسه پورې رانلی لالا اوس به یې دا راته ووایه مشکل ہم پولیس نے زتا سے دوانونا دیر خوش آلے ہم خوجی مونگا دوارا تاس رڈے خواہ پڑی ولی گوری کنے جی ساسائیو نچے نشار بطر تاس چردین دوان سر خواہ نہیں زیر ونم پواک کی خوزا ہوئی یا جی پمان نمان دخو مزارش نشوا دنگو دلا سے بدخلے من دانو کوشو سدا خوراک ساتم بند بس تاو کنا لالا دته د خیال له جوړ انټرکان ټوټل تر اغلې له لالا تیم سي وي دمال کې واره او شوړونه ورګه د چې تل په منډي کې به خوراک ما کوي کنا غرا هر شو دې له شوړ ورګه لجی خو یا ته وګوره دا خورا سره مړی گئی اخر دې برانه زرو په نوټو کې دا دل بیرانه نه کوي که خېلی دا والا
خپه دیم زما یو کس زما خلاف بغاوت وکړ. څوک دی هغه کس؟ د هغې نوم جمال دی. نو بیا حکم کوه چې زه څه وکړم. ابا جمال مر بچ ارے هغه زمونږ په کاروبار کې خټ رکاوټ. خو د جمال پیژندګلی به څنګه کی؟ پیژندګلی به دله زه وکړم اشنا. دا د هغه تصویر دا هغه کس دی. دا زما مونږ دوست دی. مونږ راغلی تر څو پورې چې دا ژوندی مونږ چرې نشو کامیابېدی. بیا داسې وکړه سبانې ورځ به دته په کور کې نه په کور کې په کور کې زه دنه راړم دله په امن. مور ته ویلي چې زه به تا خپل لالا سره ملاو کړم. یو ځل زما لالا ته هغه مجرمان په ګوته کړم. لالا دا ټوله ډېرو میرونه خبر دي چې هغې ډېرې کوم ځای کې دي او کوم ځای کې هغې دوسرې دي او کوم ځای کې هغې وي. جماله دا خو به ډېره ښه شي چې دا هغه مجرمانو خلاف ته ګواهي ورکړي. سر جی زه د ګواهي ورکولو لپاره تیار یم خو زه خپلې مور منې کړې. ستا غوندې د وطن زلمي چې د دې خلاف ګواهي ورنکړي نو بیا به زموږ د وطن څه جوړېږي. ٹھیک دا صاحبہ ذرا گواہی اور کلر پر تیار ہیں. یادا سے کارو کا زمار اور بتا تا کچرو کے ولاڑی او زم کچرو تا زان در رسو. نسیرا دانش کی دے بس پمون پہ سودا پارا ہر کو ویلو تو یو او ویلو بس یو کتولت کٹل غوڑی کنا لو مسلو کفرو مانی وقت دیکھ دو نو ارے بدولت زان رسو. دولت لارے جدا دی جدا. ګوره مورې زه دا ګواهي لرم په تاسو دې فکر وسې ځم که نه پیسې هم ټیک ده بچی زما به تا پوره پوره یقین دی. سبا بچی تقدیر ستا په اړه ده یو خبره مې یاد ساته که زما د زوی یو وختم ازار شو زه به له تا نه تپوس کړم. فکر مه کوه مورې تر سو پر جس ژوند دیم کنا دې ته سو پوڅه ستر کوم شي کته تاسو چې په کومه لار روان یې کنا دا ټولې لارې غلط دي. غلط دي غلط دي او که صحیح دي ته مونږ سره په دې لار باندې نشې ته مزه او سیا بس چې تیر برات نه کې وشه دې یا خبر نکل دوستان دې پری خودل نو سمې کړې
سو سو زلے مو تو چے گنہوں دا کاروبار پری دے پری دے پری دے پری دے خاغی زما نہ منن مستو ما سکلی دا تا دے خوکل خوب بیام کوشش کوا چوی پنی غلا روان شی کوشش پکو اللہ دے خیر کی یشی نا گڑھ نہ نو یار نہ ہوتا شو راب شیار تے اس فکر مکاو उम्र दे गुमरा जमात लाला तो खबर खपे गई माँ दे खबर माने सोच न गई सोच जरूरी है और जिकम सड़े सोच न कही कहना हमेश सर हुई सर माफी वालम लाला दिया बखबर का सोच को सोच को फखरिया सोच कवा तमान मुस्तफा दे माद खलक हासी बैसा मुस्तफा न वही मानम मुस्तफा रे और जमा पजामा बांधे द दुनिया खलक तो कहेगी सकेगी हाँ तो कहेगी सुखी रो
شاہباز رو رما مصطفی نصیر او اتبار کل کسانو اوشتما مصطفی رو اللہ کو خان اوشتما پس دالوزو کا کمیشن چما پورا کولو اگر مشن مطب پورا کے مزر دالوزو کا تا سرزما دالوز دی چستا دا مشن با زو پورا کو زو لبیا مصطفی او نصیر او انمر او دید بارگور خلابا تگوائی ورکے دار ټول از مکا تا زماره پر واغشتا بالکل دار ټول از مکا ماته راغسته هغه دغلت په دغه ځی په تعالی خو له شان بنگله جوړه رښتیا او بالکل رښتیا او تو دا خبرې پیږه رځي زو کینه خطرناک خلق دی عثمان
دو دوستی دمرا پخا دا ہاں چی دیو بل دا پارا وینم توی اولیشی دی دوستی زمانگ دا پارا دا مرد سببم جوڑی دیشی دا ٹکوی وید بار بلا دا خواگ دوستان چی ترسو پوری من جدا کڑی نہیں گنا من تا پا قدم پا قدم خطارا دا راجا ٹکوی لالا دا دی دوانو بندو بس کول بگار دی تا خبر خو ٹک دا خو جدا کو بے پکم طریقہ طریقہ مدر تا زوخ ہے مید بار بلا بیاستا خبل کار دی آغا سنگا آغا دا سے چی زر زن زمین دا دے دلاسا تو خواگا یاران ہم جدا کی ریشی لالا تاسو خبرو باندی جوڑیت بارگول پیشو آو آو زپوشو ما دا خواگ دوستان بزو جدا کو ما آزکا زمان اتبارگول دی آر اتبارگول اخپل بلارم اتبار نکری بلار اتبارگولا نبیازا چی عثمان و نصیر تا یو بل نجدا کو دا دوانا دوستان جدا کو ون زمان کامیابی دا دنیا تو گجی سکی گی تو گجی گی خانو تبا عدالت کی او پولیس اسٹیشن کی گواہی مر گئی آؤ گواہی بور کو خام خواب اور کو چمر کے دو والے سر مادا لوس کرو چتا مشن باؤس زسر طرف خدا مائی روا چپ دے گوا اے با ستا دو دوستان جیل دم تلیشی لا دشی یو شل دل دل داشی کم سارے چیز مگلر دے غل دے ڈاکو دے غزا مادا تول نفرد دشمن دے پوشوی دلا ماشي ده الله نو سوخت ما له الله دې سره خو ماشي ده الله تعالی نو سوخت دي هغه لا ماته نه دي ملو شوي وکه وکه تا ده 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 نو سوخت ما ده الله تعالی نو ده سوخت دي چې ته دي زماشي وکه مکلي زه خو ستاين نو بیا نو خبرې یې کې هغه دې خبرې نه چې ته په کملار روان یې خلاف خلاف کسان زمانہ پارا عذاب جوڑ شو زمانہ پارا اس تو ہے مصطفی خان جمال سے حکم دے دو عثمان مر بعد پارا تیر ضروری شو سنگ چی مو جمال ہو جلے ہو ہم دغا سے بے عثمان ہو جنے دغا سے بے عثمان ہو جنے لالا عثمان بس من بشنا سمجھ لو مطلب دا لالا عثمان مثال لگا اسماری دے او دا اسماری خکار با عثمان بخبلا گا او پا دی که زمونگا دوفی دی لالا آغا سنگ آغا دا سی لالا چه عثمان مونگو وجنو نو تاوا بے پنسی روشی او آغا دوار خواگ دوستان با خپلو کی جدا شی حسی دادی لیر دا کام خبر آگنا فقیریا این بارگولا تب نصیر پا پوڑے رو پسی
बाहर मल तो वो लेगी और चाहो लेगी सुबह उस्मान खत्म करे हर कले चाहे बाग मल नाशी पता सुबह शक नहीं दासिबा खत्म शी हेलो सो खबर के हाँ लैला संग जखेमा खुद ते सिंग गई जम खेमा खुलेना हर वक्त आसर स्टाफ है ना स्टाफ ही करे रिश्तिया तमासर दुमने मीना के हाँ डेर मीना दर्शन बड़ी स्टाफ जमा मीना माइंस शक्त है आवाज़ लैला जब सबार दर्जमा तासर में जरूरी कार है ठीक तो डेर रखा Oh, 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 oh
لیلا اوس زما په زړه صرف یو ارمان. هغه څه؟ هغه دا چې زما ستا زر تر سره واده وشي. رښتیا؟ بالکل رښتیا. पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम दस्ता तले वनो ले वनो स्तर गुने वने यम पमिनाद जनते यम हे जस्ता दार्मान नावे तो खूब नो शाजा के यम पमिनाद जनते यम दस्ता दखाइस तुनो पलम बोस विगो गलियम पता पसे पागलियम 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 غزل غزل زوانے تا دسم درایم غزلیم پتا پسے پاگلیم پتا پسے پاگلیم پتا پسے پاگلیم پتا پسے پاگلیم पशुंडु में खंदा सिर ग्रीवा लका द गुलियम पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम पता पसे पागलियम दस्ता दखाइस्तु नो पलंबू सुविगो गलियम
पता पसे पागलियम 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 मंजूर ठीक दादा नसीर सवे पार्टनरशिप को राजा ब्यास सोच के जची और जुपे जमा पजामा बांधे थोड़ा दुनिया शीशे की نن سبا چې څوک د حق په اواز وچتای دا هو عمدا انجام وي عثمان د حق په اواز مې راو د حق په اواز کزما سره ملاشي کنه نو پروا نشتا هغه ظالمان ما د پنځه تختې ته ضرور رسو خو کو پتا سو شو نو سما بس کیږي کوم هغه سو بچيږي سچ الله ته ढेरे सख्ती तेरी कड़ी दी उस्मान खत्म कर बोले तो खत्म का स
زبخ پل دوست دا تا وجن مصطفی تا ضرور پسی لگی دلو ما مطلب لالا مطلب دا چاول بدا وہ پمر پسی ماتا سلے کرے خاندے خاندے چکر تاسن دیش پہ مرض وڑی کنا یا بدر نہ تپوس کو ما نہ نہ رو کے دیش دا مرض دے خوے منگ ساتھی نہ تڑی ریش پہ وڑ اڑی دے تو روز بکری کی بچاڑی پائی
زما په جامه باندې زما په جامه باندې د دنیا خلک دوکه کیږي څه کیږي خبر ہاں